بسم الله الرحمن الرحيم ليش مشات تزور رنا وما زلت لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خلالي ده هنا اخبار انت با ان نه اخبار کی رسره ده دي کار او ټول نيزو چارو وزارت معين خاغلي لال عربي صاحب عربي صاحب ستړي ماشي دي خلاله سم اخبار انت ډېر مننه تاسو ستړي ماشي تاسو له طریق ټول هی ودوالو ته د ټول کوم سلامونه وایم ډېر مننه عربي صاحب کې اجازه مو وي پوښتنه په پایل کوم مهرباني د لمړی پوښتنه په صفت ستاسو د وزارت د معلوماتو لمخې په دې کال کې د بیکاری کچه زیاته شوې ده یا کمه شوې ده کچیرته لګ ورسته لړ شو او له 2014 نه شروع کو کله چې خارجي کومکونه په افغانستان کمیږي او نړیوال ځوکونه له افغانستان نه پوهتو په هغه وخت کې د کار پیسدي کم شوې او بیکاری په هیواد کې زیاته شوې ولی خوشبختانه د نوي حکومت پر اتلو سره په دې اخیرو دوو کلونو کې د بیکاری کچه ورځ تر بلې په کمیدو ده او نوي نوي کارونه پیدا کیږي دغه لوی پروژې په لار چول شوې دي چې د بیکاری د منځوړلو کې ډیر کومک کړی دی او هیوادوالو ته د کار پیدا کولو کې په اوږدمهاله ډول ډیر کار کړی دی نو امیدواري دا ده چې د کار کچه ورځ تر بلې لوړه شي او هیوادوالو ته په مختلفو ورسو کې په مختلفو پروژو کې په مختلفو سکتورونو کې د کار زمینه مسایده شي او دا مسایده شویم دی او د نوو پروژو په طرح کولو سره دا تر ورځې تر بلې د کار فیصدي په لوړېدو ده د بیکاری د منځورو لپاره مو څه کړي دي په ټوله کې د نظام په سطح د ملي وحدت حکومت ژمنې له خلکو سره دا وي چې د بیکاری په منځوړلو کې به ډېرې هلې ځلې کوي او تر ډېره حکومت توانېدلی دی چې دغه معزله راکمه کړي او د دوامدار حل لپاره لارې چارې ولټوي ما مخکې هم وویل چې حکومت لوی پروژې په لارې اچولې دي او د کار وزارت من حیث د یو پالیسي ساز وزارت په حیث د کار د شرایط او د زمینې د مساعدولو لپاره په دې ارسي کې له مختلفو سکتورونو سره بوخت دی کار کوي او د حکومت په مختلفو سکتورونو کې د کار زمینه په پراخېدو ده او په ټوله کې ژمنه ده چې د فیصدي ورځ تر بلې راکم شي او هیوادوالو ته په ښه شرایط د کار د قوانینو او اصولو مطابق د کار زمینه مساعده شي د نړیوال بانک په مالی مرستې ټولنیز خوندیتوب پروګرام په امتحاني ډول ټولنیزو چارو وزارت کې پیل شو دا پروګرام بریالی شو خوشبختانه تر ډیره دا پروګرام بریالی دی لکه څنګه چې تاسو په خپلې پوښتنې کې ویل دا په ازمیختي ډول په لاره چول شوی او تعهد دا چې دا به نورو غریبو سیمو ته وسعت پیدا کوي تقریبا په کومو ولسوالیو کې چې دا برنامه په لاره چول شوی دی هغه خلک په نښه شوي دي کوم چې نیازمند وو کوم خلک چې مثلا ضرورت یې زیات وو هغه خلک چې مستحق وو د هغوی کورنۍ ته د هغو فامیلونو ته نغدي مرستې وشوې او دوی وکولی شول د دې نغدو مرستو په اساس د خپل ژوندانه د اولي ضرورتونو لپاره بعضې کارونه په مخ واچوي تر څو وکولی شي یو نسبي دوامداره کاروبار ځان لپاره برابر کړي اریوي صاحب لکه کومه سیمه کې لکه مخکې تا د ولایتونو تعداد هم یاد کو په کونړ کې دا پروژه عملا د کار لاندې دی په غور کې دا پروژه شته په بامیانو کې په پکتیا کې او بیا په ولایتونو کې هم هغه لرې سیمې چې هغوی ډېر مستحق دي یا مثلا ضرورتونه یې ډېر زیات دي دغسې ولسوالۍ په نښه شوي دي او زموږ ټیمونه زموږ کارمندان عملا هلته بوخت دي او دا خدمات یې رایه کوي ډېره مننه عربي صاحب ډېری وخت تقاعد اخیستونکي په مرکز او ولایتو کې د تقاعد له ریاست څخه سر ټکوي دا ستونزه ولې حل نه شوه باید ووایم چې دا یوه ستونزه ده او دا ستونزه تر له ډېر وخت نه راپاتې شوې ستونزه ده او ډېر دوام یې وکړ ولې خوشبختانه اوس تعهد دا ده چې د دې ستونزې لپاره دایمي حل پیدا شي دایمي حل دا ده چې موږ د دې لپاره غواړو ټول سیستمونه کمپیوټرایز کړو ټول سیستمونه بایومټریک شي خوشبختانه هم د اوس 15 زره متقاعدین بایومټریک شوي دي د دې کار تر سره کېدو سره به هغه فکرونه چې موجود دي چې ممکن بعضي خیالي متقاعدین ووسیږي هغه به له منځه لاړ شي او هیڅوک به نشي کولی بغیر
شرایط دوی تقاعد ترلاسه کړي. یا خلک چې مثلا داسې ګونګون شوي دي چې مثلا یو کس څو ځای وکولی شي تقاعد واخلي، دا به په کلي ډول له منځه لاړ شي. یوازې یو کس به وکولی شي د خپلو شرایطو مطابق تقاعد ترلاسه کړي. په مرکز کې د موږ برنامه تقریبا په خلاصېدو ده، او پلان دا ده چې د نوي کال په شروع کېدو سره به دا زونونو ته ځي، او د زون نه وروسته په دریم قدم کې ټولو ولایتونو ته. زه له خپلو متقدین ورونو نه هیله کوم چې په دې عرصه کې له موږ سره همکاري وکړي، له موږ وزارت سره لاس ورکړي، د شفافیت په راوستلو کې او د ښه خدماتو په عرضه کولو کې له موږ سره ودرېږي، او په موقت ډول چې کوم ستونزې دي تر یو حده یې له موږ سره وزغمي، تر څو د یو دوامدار حل لپاره موږ وکولی شو په ګډه کار وکړو. اریبي صاحب، د کارګر معاش په برخه کې تاسو کومه پالیسي جوړه کړې ده چې کومې کچې کارګر ته باید څومره معاش ورکول شي؟ خوشبختانه افغانستان د قوانینو له لحاظه یو غني هیواد دی چې په هرې برخې کې د دې لپاره قوانین لري، اصول لري، طرزالعملونه لري، او د کار برخه هم په دې عرصه کې ډېره غني ده او وضاحت لري د کارګر د معاش لپاره، د کارګر د کار د میاد لپاره چې څومره باید یو کارګر وکولی شي کار وکړي، مثلا په کومو شرایطو کې کار وکړي، او څومره وکولی شي معاش ترلاسه کړي، څومره باید دوی رسخت ولري. دا ټول قوانین، دا ټول اصول واضح دي، او کوم وخت هیوادوال له داسې یو مشکلاتو سره مخ کیږي هغوی وخت نه وخت مراجعه کوي، او موږ د دې ستونزو د حل لپاره جدي اقدام کوو. ولې د دولتي مامورینو لپاره د خدمات ملکی د قانون په اساس د غوی لپاره درجه بندي موجوده ده، د غوی د درجه بندي او د بس په اساس غوی ته معاش ورکول کیږي، او د معاش تر څنګ بعضی کارمندانو ته چې غوی ل خپل ځان یو شایستګي وخی، یو خطاونی وخی، یو نوښت ابتکار منځته راوړي، غوی ته د سوپر سکل په نوم یو امتیازي معاش ورکول کیږي چې ل خپل اصلي معاش نه اندازه زیاته ده. او بعضی هغه کارمندان چې مثلا د خپل رسمي وخت نه زیات کار کوي، نه غواړي چې کاري سبا ته پاتې شي یا له ضرورت په اساس پاتې کیږي، هغوی لپاره اضافي معاش ورکول کیږي. نو دا ټول موارد مشخص دي، دغه په اساس دوی ته پرداخت کیږي. ولې د خصوصي سکتور مسله بیا جدا ده، هغوی د خپل نورم په اساس د خپل کوم اسراغت چې لري، دا طرزالعملونه چې لري، دغه په اساس معاش ورکوي. ولې هیڅ ارګان نشي کولی د کار د قانون خلاف هغوی استخدام کړي یا له هغوی نه استفاده وکړي. مننه. حرفوي برخه مو کمزورې ده، په دې برخه کې مو څه کړي دي؟ باید ومنو چې دا برخه کمزورې ده، او د دې لپاره ډېر کار ته ضرورت دی، او موږ حرفي باید د عصر د وخت د نن ورځې د غوښتنو مطابق عیار شي. ولې دې معضلې ته یا دې ستونزې ته موږ وارد مخه متوجه شوي یو، او پلانونه دا دي چې خپلې حرفې یا په هغه برخه کې چې موږ خلک روزو یا هغه نورمونه چې موږ د حرفو لپاره جوړوو هغه د نن ورځې د غوښتنو مطابق جوړ کړو. موږ مخکې هم تکرار کړ چې موږ بعضې نوې پروژې په افغانستان کې د لاس لاندې دي، د کار لاندې دي، هغوی لپاره د هغوی مطابق باید موږ خلک وروزو، او د نن ورځې د غوښتنې مطابق موږ باید خلک وروزو. د دې کار په کېدو سره به موږ دوه لاسته راوړنې لرلې وي. یو دا چې د خپلو داخلي کارمندانو د ظرفیتونو سطح به مو لوړه کړې وي، او دویم د خارجي کارګرانو چې په افغانستان ته راځي یا په لوړه پیمانه معاش اخلي په یو شکل به مو تعادل برقراره کړی وي، او د خپلو داخلي کارمندانو لپاره مو یو فرصت مساعد کړی وي. ډېر ښه. بهرنیو کوم هیوادونو ته مو په رسمي ډول کارګر لیږلي دي؟ باید بختانه تر اوسه مو څوک نه دي لیږلي، ولې خبرې شوې دي، او تر ډېرو حده پورې له ډېرو هیوادونو سره خبرې په آخري مرحله کې دي. په دې لنډ ورځو کې ممکن موږ د دې شاهد واوسیږو چې له عربي متحده امارات سره په دې برخه کې موږ هوکړه لیک لاسلیکو، له قطر سره خبرې شوې دي، له سعودي عربستان سره خبرې په نهایي مرحله کې دي، او نور هیوادونه هم شته دي چې دې ته لیواله دي، تر څو د افغاني کارګرانو له ظرفیت نه، د افغاني کارګرانو له قوې نه استفاده وکړي. ولې متاسفانه بعضې موارد شته دي چې د دې کار مخه نیولې ده، ولې کار په شدت جریان لري، او کوشش دا ده چې دا ټولې معضلې حل شي. ولې بعضې لږ اوږدمهاله دي، د هغوی لپاره وخت ضرورت دی، ولې په لنډمهال کې کوشش کوو چې څومره چې کولی شو دغه پروسه مخته یوسو، او زر وکولی شو چې دا پروسه شروع کړو. د وزارت د نوې رهبري
اولیتون هم دادی او تعهد داده چې موږ به دا پروسه زر شروع کوو. د بهر میشتو افغان کارګرو حقوق خوړل کیږي، انده چې حجه هم نه ورکول کیږي. تاسو د خپل کارمندو پوښتنه کړې ده؟ ما مخکې ویل چې موږ په رسمي ډول تروسه کوم کارګر خارج ته نه دی لیږلی. کوم افغاني ادوا چې په خارج کې کار کوي ډېرې د نورو هیوادونو په پاسپورټونو هلته تللی دي، او دا معضلات په خلیجي ملکونو کې ډېره ده. په لومړی قدم کې د دې لپاره چې موږ دا معضله بنسټیزه حل کړو، کوشش دا دی چې دا کتله کارګران د افغاني هویت په اساس هلته میشي او هلته کار وکړي. په هغه حالات کې بیا موږ مکلفیت لرو چې د دوی غوښتنه واورو او د خپل ډیپلوماتیکو مراجعو نه دا مسلې ته رسیدګي وکړو. که موږ وکولی شو چې د دوی شتون هلته قانوني کړو، قانوني په دې معنا چې افغاني کړو، بیا موږ ښه کولی شو چې دا مسله مخته یوسو او له خپلو ډیپلوماتیکو لارو نه یې د هغوی هیوادونو له ادارات سره بحث کړو. ولې تر اوسه موږ کوم کارګر خارج ته نه دی لیږلی، یعنی دا معنا چې د افغانستان ادارات مستقیما هلته ډېر دخیل نه دي، ولې نور ادارات لکه د بندنۍ چارو وزارت، ډیپلوماتیکي سیاسي ادارات کولی شي چې دا مسله له خپل چینل نه تعقیب کړي. مننه. د بیکارۍ له امله ځوانان په نشو اخته شول، څومره خپل ځان ملامت کوي؟ افغانستان له جنگ نه راوتې هیواد دی او بد وختونه هم ده. اوس موږ له جنگ سره لاس او ګریوان یو. ستونزې ډېرې دي چې وایي له هغه برخې نه د موږ ځوانان په نشه یي توکو د روږدېدلو مسله ده. ولې په دې عرصه کې موږ په دوو برخو کې کار کړی دی، هم د دوی د کاریابۍ لپاره، د دوی د ظرفیت لوړولو لپاره، او هم په لومړي قدم کې د دوی د صحتیاب کېدو لپاره. موږ په دوه مرکز لرو، هم د خزینه طبقې لپاره، هم د مردانه طبقې لپاره. د درو وزارتونو مشترک مرکز دی. لومړی قدم کې د دوی صحت مسله په نظر کې نیول کیږي. په دویم قدم کې هغه د کار وزارت ته راجع کیږي، او د کار وزارت هغوی ته په مختلفو برخو کې د دوی د غوښتنې مطابق هغوی ته هرپې زده کړه ورکول کیږي، او په دریم قدم کې هغوی مارکیټ ته عرضه کیږي تر څو وکولی شي خپل ژوند په ښه شکل مخته یوسي او په خپلو پښو ولاړ اوسیږي. ولې دا بسنه نه کوي، دا تعداد خلک زیات دي، د دوی لپاره زیاته توجه پکار ده. د نظام په سطح، د حکومت په سطح دوی ته باید خاصه توجه وشي تر څو دا مسله په بنسټیزه توګه حل شي. په دې کې مهاجرتونه ډېر رول لري. اکثره افغانان چې د کار لپاره یا د مثلا د جنګي مشکلاتو له مخې بهرنۍ هیوادونو ته تللي دي، بدبختانه لا خوانه متات راغلی دی چې دا یو مشکل دی د نظام لپاره. دلته په کارګرو لاس پوري زوادنه یو ته ساختماني مواد په ډېر پورته کول کیږي. څومره ظلم د کارګر په حق کې شوی دی، او د دې لپاره کوم پلان مو جوړ کړی دی، او بیا د کارګر د صحت لپاره مو غم خوړلی؟ ما مخکې ویل چې د موږ د هرپی یا د موږ دغه کسبونه دا د نن ورځې د غوښتنو مطابق نه دي. دا معنی چې د موږ ماشینري یا د موږ دغه وسایل چې په دې مختلف عرصو کې کاریږي، دا د نن ورځې د غوښتنو مطابق نه دي. په دې عرصه کې ملي سوداګر زیات کولی شي خپل رول ولوبوي، او هغه ټکنالوژي چې د نن ورځې لپاره د استفادې وړ دی په ساختماني مواردو کې یا په نور تخنیکي مواردو کې، د هغې نه استفاده وکړي، او د موږ دغه ساختماني کارونه یا د نور موارد چې دي دا سټنډر شي. ستاندرد په دې معنی کله چې مثلا یو محدود شمیر شرکتونه په دې عرصه کې سرمایه گذاري وکړي، او غوید نړیوالو نورمونو مطابق خپل وسایل تهیه کړي او کارګران استخدام کړي، بیا دا مسله تر ډېره حده پورې حل کېدای شي، له منځه ځي. او پاتې شوه د کارګر مسله. د کار د قانون له مخې کله چې یو څوک استخدام کیږي، دغه لپاره شرایط معلوم دي چې په کومو شرایطو باید کارګر استخدام شي. ما مخکې ویل چې د دوی لپاره د کار میاد معلوم دی. کله چې کارونه شاکه وي، مشکل وي، هغه باید څومره ساعته اوسیږي. کله چې کارونه نارمل یا ساده وي، هغه باید څومره ساعته اوسیږي. د شاکه کارونو لپاره هم د کار میاد کم دی. او پر زمن کې یو سلسله وسایل تجویز شوي دي په قانون کې چې هغه باید یو کارګر ولري، هغه محافظتي وسایل باید دوی استفاده کړي. او همچنان د دوی د صحت لپاره هم پیشبینی شوی دی له مخکې نه، د کار د شروع کېدو له مخکې نه، چې هغه استخدام کوونکی مکلف دی چې د دوی صحت ته او د ټولو مسایلو ته باید توجه وکړي.
نو دا ټول مسائل واضح دي، بلې هیله مې دا ده چې موږ دغه ټول کاري معیارونه د نن ورځې د غوښتنې مطابق عیار شي، تر څو موږ وکولی شو چې ډېر له ذهن نه استفاده وکړو، نه ډېر له وجود نه او له فزیکي قوې نه. مننه. کارګر ته په تحقیلي ډول کتل کېږي، خو کارګر د مجبوریت له امله مجبور دی چې کار وکړي. د عامه پوهاوي په برخه کې مو څه کړي دي؟ دا یوه ګناه ده او دا یوه شدیده ګناه ده. څوک چې ترسره کوي، کارګر کاسب د خدای تعالی دوست دی، هغه ته د خدای تعالی حبیب ویل شوی دی. په دې کې استخدام کوونکی مسؤلیت لري چې باید له کارګرانو سره انساني رویش وکړي او مسلمانی رویش باید ورسره وکړي، او د هغوی حقوق مخکې له دې چې هغوی خپل ستړیا راپکیږي، خولي وچیږي، دوی ته باید خپل اجره په وخت ورسیږي. یعنی یوه برخه یې د خلکو پورې اړه لري. په دې برخه کې د کار وزارت په ټولو دولتي اداراتو کې د دې پوهاوي لپاره ورکشاپونه، سیمینارونه دایر کړی دی او خلکو ته د عامه پوهاوی ورکړی دی. په ترڅنګ د کارګرانو اتحادیه موجوده ده، هغوی د وزارت سره خپل رابط لري او د کار وزارت د ټولو موادو نه هغوی استفاده کوي او هغوی په کارګرانو تطبیقوي. یعنی په یو شکل د کارګر د حقوقو غوښتونکې اداره ده، او دا په نړیوالو کنوینسیونونو کې منل شوې اداره ده، او کار وزارت هم له هغه سره نږدې همکاري لري. هغوی هم دغه مسله له کارګر سره تعقیبوي او کار وزارت هم چنان تعقیبوي. ولې په ډیرو محدودو مواردو کې بعضې خلک دغسې مسایل لري، د کارګر له غریبۍ نه یا د کارګر د مجبوریت نه سوی استفاده کوي، ولې که دغسې موارد رسما د کار وزارت سره شریک شي، موږ یې د قانوني مراجعونه تعقیبوو او هغه ته خپل حقوق او د شخصیت اعاده کولی شو. ډیره مننه. د کارګر لپاره بانکونه قرضه هیڅ نه ورکوي، د دوی ستونزه مو شریکه کړې ده؟ د کارګر د ژوند د ښه والي لپاره بعضې نورې ادارات هم شته دي چې مسؤلیتونه لري، او موضوع بیرته نظام ته راجع کیږي. ولې تر کومه چې زه معلومات لرم، بانکونه قرضونه ورکوي، د وړو قرضونو ادارات هم شته دي چې وخت په نه وخت. ولی بدبختی داده چې یو کارګر چې کله له بانک نه قرض اخلي، دغسې یو ښه تضمین نه لري تر څو یې د قرض په مقابل کې ورکړي او دوی د هغه قرض نه استفاده وکړي. ولی د کار وزارت پالیسي داده چې په دې عرصه کې له نورو اداراتو سره همغږي ایجاد کړي، تر څو وکولی شي له نورو اداراتو له طریقه دغه مسله په پام کې ونیول شي، او هغه څوک چې وغواړي سرمایه ګذاري وکړي یا په یوې عرصه کې خپل فعالیت مخته یوسي، د داسې یو سرمایه څښتن شي تر څو وکولی شي هغه اولني کارونه پر مخ یوسي. ډېر ښه. تر اوسه مو د کارګر دفاع په برخه کې څه کړي دي چې په افتخار وکړي؟ افغانستان ډېر کار ته ضرورت لري. د افغانستان خلک ډېر حقدار دي چې باید کار ورته وشي. موږ ځان مکلف ګڼو چې دوی ته کار وکړو، دوی ته خدمت وکړو. موږ تر اوسه ممکن داسې یو مرحلې ته نه و رسېدلي تر څو راحت کینو او د دې احساس وکړو چې نور موږ نو څه کار نه لرو، او یا هغه څه چې موجود وو هغه موږ ټول کړي دي. موږ کار باید وکړو، موږ ډېر کار ته ضرورت لرو. د آرام سا مو نه ده اخیستې، ولې خپلې هلې ځلې او خپل هغه څه امکانات چې د موږ په اختیار کې دي، هغه د خپلو هیوادوالو او په مشخص ډول د کارګرانو په برخه کې مصرفو، تر څو وکولی شو د دوی د ژوند بهتروالي لپاره او د دوی د راتلونکي لپاره او د دوی د فامیل لپاره مو یو څه ترسره کړي. اریوی صاحب، ډیره مننه چې وخت مو راکړو او زموږ پوښتنه مو ځوابونه راکړل. کور ودان، ژوند یو څه خوشاله اوسئ. ډیره مننه د تاسو نه، مننه د تاسو د تخنیکی ټیم نه، مننه د شمشاد نړیوال تلویزیون له رهبری نه، مننه چې په اساسو مرحلو کې د هیوادوالو لپاره ډېر اساسو مسایلو ته متوجه کیږي. زمو مننه کوم. ډېر مننه. ژوندی اوسئ. قدر ملدونکو، زموږ خواننه همدلته پاتې رسېږي. له ملتیا مو ډېره زیاته مننه. تربیه تاسو پاکه لاس فرم. الله مل شه. خدای پامان.